کله چې هم د افغانستان او د سویلي افریقا ترمنځ د یو ورځنیو لوبو سیریز پیل کېده او لومړۍ لوبه په هماغه سهار مو درته ویل و چې امید به وساتو چې نن شپه موږ تاسو د مبارکۍ پوسټونه وکړو. دا دی زموږ د مبارکۍ دوه پوسټونه راغله او سویلي افریقا نه مو په شارجه کې د یو ورځنیو لوبو سیریز وګټه. ستاسو د ټولو دغه تاریخي سیریز مبارک وي او افغان لوبډلې ډېر زبردست لوبې وکړي. یوه بله لوبه پاتې ده سمسور صاحب هغې کې هم ماتو افغان لوبډلې مورال چې څنګه دی. تاسې د نن خبرې خپرونې ته غوږ یې یادوم چې د دې خپرونې مالي ملاتړ کوونکي دي واما ګروپ آف کمپنیز او ریکام د پروشي. سمسور صاحب سویلي افریقا مو ماته کړه, سیریز مو ترې وګټه او په ډېر یو طرفه شکر مو دا دواړه لوبې ترې ګټلې دي. سویلي افریقا لوبډلې چې څنګه لوبډله ټاکلې وه او له لومړي سره موږ تاسو ویلي وو چې ځوانان دي په شارټه کې یو لوبغاړی هم نه دی لوبېدلی, نو د دې چانسو چې دغه شان ته ماتې دوی خوړلی وي او که نه د یو ښه پټتم او د ښه پټ په پایله کې به یې د افغان لوبډلې لوبه ګټلې وي. سلام نصرت صاحب, تا د ټولو لیدونکو ته هم مبارکي وایم د دغې سترې لاسته راوړنې. نصرت صاحب ګورئ که لوبډله یې لږ څه خم ټاکلی وي, مثلا کلاس نوټ کې وي, ډیوډ میلر په کې وي, شمسی دا لوبغاړي په کې وي, بیا هم د سویلي افریقا د ماتولو چانس موږ سره ډېر په شارجه کې, ولې دا چې لږ څه لوبډله یې هغومره پیاوړې نه ول که څنګه چې باید وي, نو په دې اساس باندې که موږ او تاسو دغه ماتې وګورو دا بیخي په یو طرفه شکل, یعنی یوازې ماتې نه دي بلکې په یو طرفه شکل دي, لکه یو ډېره پیاوړې لوبډله چې له ډېرې کمزورې لوبډلې سره لوب کوي. اصلا سویلي افریقا موږ سره په دغې دوه لوبو کې مقابله نه ده کړې, نو وجه دا ده چې لوبډله یې لږ څه کمزورې ده او که چېرې هغه پیاوړې لوبډله وي هغه هم ماتېدلی شوه په شارجه کې. یعنې زموږ سره داسې سپینران دي که هغه کلاس نه تاسو وګورئ د سپین بهترین هیټر دی, په سپین باندې ډېر ښه شاټونه وهي, ولې همېشه د راشد په وړاندې وکټ بایللي وي او په راشد باندې ډېر ښه نه شي چلېدلی, همداسې نور لوبغاړي راواخلئ. نو سویلي افریقا چې وه ماتېدلې شوه, ولې په دغه شکل د ماتې دلیل دا دی چې لږ څه کمزورې لوبډله یې رالېږلي. لږ راشد باندې تم کېږو, راشد پنځه لوبغاړي وسوځول, ډېر زبردست بالنګ کولو څکل چې سره څنګه راغله تر څو چې اورونه پای ته رسېده, لکه د لومړۍ لوبې په پرتله ډېر ښه لګي او که څه هم په بیګانۍ لوبه کې هغومره پوره فټ نه و لکه څنګه چې په لومړۍ لوبه کې و, ځکه تاسې لیده بار بار به د خپلو څولو هغه پټۍ به تازه کولې, خو د هغې باوجود هم دې لګي و پچ رښتیا هم همدومره مرسته کوله او که نه راشد بېرته راستون شو. نصرت صاحب, راشد هیڅ کله داسې نه ځي چې مثلا دوامداره درې څلور پنځو لوبو ځي که یوه لوبه کې خرابېږي دویمه کې بېرته, یعنې د هغه تلل کم دي, ولې راستنېدل او کمبک چې دی هغه یې همېش وي, دا یوه خبره ده. دویمه خبره دا ده چې وکټه وروستیو کې ډېره زیاته سلو شوه, که موږ او تاسو هغه ورځ چې تا ویل چې اشمت هم لومړی بیټنګ غوښتو او دا د تېره ورځ اشمت لومړی بیټنګ هم انتخاب کړو, ومو لیدل چې په وروستي اننګ کې وکټ څومره سلو شوه, نو رښتیا خبره وي راشد رښتیا هم انفټ وو, ولې وکټه ورسره نوره ډېره زیاته کومک کوونکې شوه په وروستیو کې, او کله چې راشد ته دغسې وکټه شي هغه نو بیا څوک دغه مخه نه شي کولی, بیا چې داسې د سینا هېوادونو څخه یوه لوبډله راځي په شارجه کې د خلاف لوبېږي دا هغوی ته ډېره سخته وي, وکټه ډېره مرستندوی شوه راشد خو نو همېش ځلېدلی. لږ به په انډیویجوال پرفارمنس باندې راشو, پایل به د ګورباز نه وکړو, لومړۍ لوبه کې زر وسوځېده, تېره شپه یې گزاره کوله, د گزارې سره لوبه هم ساتله, لید چې ډېر به د سټریک ریټ راټیټ شو نو ویو ته به راغی, کنې نور به کله به په سر باندې بر او کله به لږ راښکته شو, تر وروستیو پورې خپل سټریک ریټ هم منظم وساته, لوبه به هم روانه کړه. پیل به د ګوربز نه وکړو, د عظمت په اننګ باندې هم خبرې کوو, د رحمت په اننګ او د ریاض هم. نصرت صاحب, ګوربز خو واضح خبره ده, یوه مسلیزه وه چې په دوه څلوېښت پاړیو کې د افغانستان دپاره وله, نو یو څوک چې دغومره سلیزې تا ته وایي په دغومره کمو پاړیو کې د غټو غټو ټیمونو خلاف ښې ښې لوبې کوي, نو ګوربز یعنی همدومره استعداد لري, شاټونه هر څه لري, ولې کله کله لږ بې حوصلې کېږي. موږ تاسو هغه ورځ هم وویل چې کله لږ پلان دا و چې زه ټارګېټ پسې, ولې ټارګېټ دومره نه و چې دی پسې دومره په چټکې لاړ وای, تېره شپه لوبه کې لږ څه ځان برابر کړو, لږ څه ښه بالر ته لږ څه ښه بال ته احترام وکړو او له هغې وروسته شاټونه ووهل, ځان یې ښه برابر کړو. که تاسو وګورئ ریاض او ګوربز له هغه سختې مرحلې څخه لږ څه راتېر شوه, یو څو ورونه یې ګزاره وکړه, له هغې وروسته وکټه دومره سخته نه وه, نو ګوربز چې تا ته ولاړ وي نو همیش دغسې د ښې او په پورته سټرایک ریټ لوبې تمه کېدلی شي, ځکه هغه سره مختلف شاټونه دي, هغه هر ډول بالر وهلی شي
او مونږ ته همیش خېلو بکړي نصر اسوي وازي 13 شپنه او 13 شپم اغه د جګ سکور د پاره لار چې و هم دا وره کړ ګوربز او ریاض کله ګور سره یاد کړی نصر سے باریاز هم لسخت حالات خطیر شو اغه بال چې پالمړی کی ډیر سوینګ کی دوه غیظ خېلو یعنی د ضربه کټو ګرځدو مخنیوي او کرنور ریاض لوڑا نی معلوم دے چلک تسلو لو غاڑے دے بچ لگ وکٹ ہم سخت شی او دن والے وال کرکٹ فشار ہم لگ دیر چن دا مسئلہ بھی کنا ریاض ٹیکنیکل دیر جوڑ لو غاڑے دے بعض شاٹوں چی وہ ہر وقت دن انداری وڑو دیر کلی وڑ دیر زبردست او حتمان وترین خلق خوند خستے رحمت شاہ 50 وکڑا پڑیر خ حالت کی دے گربا سر دیر زبردست پارٹنرشپ وکڑو بیا روس عظمت راغ پڑیر خ شکل سر لو فنش کڑا رحمت ننګ باندې وګاګي کې دغه راز عظمت چې سړ ډول لو بکوي پورسته کې چې مونږ ګورو 2023 نړیوال جام کې ټول لوبغاړي چې وو پډیر سخت حالت کې وو عظمت چې براغه مخسره به لو روان کړو هماغه ستراتیژي روانه ده مسلسل البته کې یاد کم د درویش نړیوال جام نام دغه سي ستراتیژي د عظمت ا نصر صاحب رحمت شاه خبرنه شپونه وکړه اړتیا وځکلې وي خو نه ګربز تیز لګیو نو ایسا البته ریاض ته ډیر ضرورت نه و چې تیز لوب وکړي کله چې ریاض او شو رحمت ته ضرورت نه و ځکه د شارجې په وکټ باندې لا اول نه ویل کېدل چې 200 دی پورې باید موږ او تاسو لاړ شو نو په همدغه وجه باندې ډیر چټکې دام ضرورت نه کنه وکټ لاړې بیا مسله جوړېدله خو هغې خو نه ګربز تیز روان و رحمت تیزوالی د ډیر ضرورت نه و بیا هم تر یو وخته پورې تقریبا د اتا اتیا یا نوي په سټرایک ریټ باندې روان و نو رحمت خلو به وکړه اخر کې لږ څه ترېنه سلو شوه ولې دا حالتونه وي ټول هغسې ټچ کې نه وي لکه څنګه چې مثلا ګربز ټچ کې ټول هغسې نه وي لکه څنګه چې عظمت و حتماً به یو د یو بال به ښه میډل کېږي د یو به ښه میډل کېږي نه د یو به یوه ورځ وي د بل به بله ورځ وي او پات شو عظمت نصر صاحب عظمت ساؤتھ افریقہ خلاف تر اوسه پورې ناٹ آؤٹ دے 2023 کې هم ونه وی فکر کوم وکړه ناٹ آؤٹ پات شو هغه ورځ هم 25 شاوخوا وکړه ناٹ آؤٹ پات شو او دا دی بیا ناٹ آؤٹ پات شو سویلی افریقہ بالران نه یوازې عظمت اوټولې نه شي بلکې عظمت په ډېر ښه شکل باندې یعنی کم ډول باندې چې عظمت البته یو ورځنۍ لوبه کې شل ورځې لوبه کې هم یو لوبه ورسره وکړه نړیوال جام کې بالکل هغه کې مګشت تر ټولو ډېر سکور دمدو خو هغه مې انده یو ورځنۍ لوبه نو څه ډول شاټونه چې دوال څه ډول شپږیزه چې دوالې څومره ښه بال میډل کو وقت دا چې عظمت زمونږ هغه لوبغاړی دی نصرت صاحب چې ورته وویل شي چې زه موږ ته سکور پورته بوځه هغسې یو څوک دی یعنی بعضې خلک به راځي تا ته به لږ بالونه ځای اخلي تر څو پورې لوبه روانه وساتي ولې عظمت چې په دغه وخت کې ترېنه استفاده کوي لږ څه پوزیشن هم رامخته کړو نو هغه ته ویل کېږي چې زه لوبه موږ ته روانه وساتو هماغسې کوي او هغه ټارګټ چې تر 312 ورځو د بومه خبره چې موږ اصلا لوبه عظمت ویوړو هغه رنه ډېره مخته بوتله دلته خلک کپتان ته ملک سړی کریډیټ ورکړ چې خپل پوزیشن یې د عظمت دپاره قرباني کړ او ډېر زیات مهم و کله چې بیا لوبه بېخي نوره نږدې وه وروستیو ته نو بیا بېخي نه کپتان خپله راغی نه اکرام راغی د درویش ډېره زیاته تشه محسوسېده نصرت صاحب تشه خو یې زما په نظر ډېره محسوسه ځکه نه شوه چې عظمت ډېره ښه لوبه وکړه ولې د یو لوبغاړي دغه ځای کې موجود یعنی که عظمت چېرته دغه څو اتیا منډې نه وی کړې وه اوټ شوی وي موږ به څه کولی په دغه وخت کې موږ بیا پاتې کېدو نبی ته چې ښه ټچ کې نه دی راشد چې ژوبل دی هغه شاټونه نه شول عظمت او اکرام ته یعنی فینش په هغه شکل باندې نه کېدو دا د عظمت کمال و که دغه نور لوبغاړو ته سړی راشي یعنې هغه فینش تمه ترې نه شي کېدلی ولې که درویش بیا په لوبډله کې وي تا سره یو بل اپشن هم و چې تا فکر کوو چې ما ته به ښه فینش وکړي نو نصرت صاحب عظمت زما په نظر هغسې چې ورپسې ویل کېږي هغسې نه دی یعنی ډیر کله د خپل پوزیشن قربانی کوي او دا په ډیرو کمو کپتانانو کې تاسو ګورئ چې خپل پوزیشن دی قربانی کوي او دا پنځه لس ورو نه پاتې او ډیر ورو نه پاتې و بالکل راتللې شو نصر سی یعنی هم دا غاتې نوې سټریټ ریډ باندې لوبه کوله شو ځان خپل شو مان وشل پنځه وی دیش منډه پلی ولې د لوبډالې ته وکات د شمت په کپتانای لاندې موږ ډیر ښه ښه لوبډالې ماته کړې ډیر ښه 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 لوبډالې موټاکل کیږي دا ټول کریډیټ باید ورکړ شي سم ده بعض مشکلات به هم لري لګبال ترازو راشد خو لومړی سر کې یاد کړ پزل او د غزن پر پایل څنګه او بیا روسه د راشد او د ننګیال په پارټنرشپ باندې به هم خبرې کوو چې څنګه دواړو خپل کې ته په چوره کولې او ورته راتلو بل ته بل راتلو سعودي افریقا لوبډله په خطر کې کړو بل اخر لوب مو ترې وګټل اولې د اټیک نه پایل وکړي بیا په دې راشد او ننګیال باندې هم راشي نصرت صاحب غزن پر سره لګ
چا وو دا زلی یعنی دا لومړی لوب په پرتل باندې لګور سره مغه معلومه دل چشنا دی ور سره اتمن د پاړه پلاټن کړي و یعنی پازاب کړل به هم بیټ کړل پرله پسې ډول باندې ولی به هم شاتون هم پر وهل د غرض فضل حق تم ډیر په هغه کې څه نه و په وکټ کې یا لومړی کې کوشش وکړ چې سوینګ وکړي ولی سوینګ نه موجود نو هلته دغه یو ټیکینګ خصوصا د بو مراتک د دوی د پاره خو او لوبه شټک روانه کړه خو هر وخت ته یو ډول بالران هغه نشي کول یعنی دوی مخسره شمت چینجز راوستو نبی ته نبی سکور را کنټرول کړه یو چانس هم کریټ کړو برابر کړو ولې ډراپ چانس کیچو ورته نو نو هغه دوړې نه هغه سینه و چې سړی ویل کا بلش په لوبه کې خو هر ورځ دا معلومه خبره ده چې ورځ به یو ورځ به بل دا دی ولس کسانو لوبه چې دا په همدغه وجه ده چې ورځ به یو ورځ به بل خو بیا هم کریډیټ بای د ساوث افریقا د کوچ اٹیکینګ لوبه په دوه دوړ بلرانو ننګیال یاد کړی ننګیال نصر سره مونږ ته هغه سي زما پر نظر مونږ ته په سپینرانو کې یو هغه سي بالر هم په کار وی چې مونږ ته په دغه منځ کې دراشد سره ښه سپورټ وکړي یعنې که دراشد له یو اینډ څخه فشار راوړي باید د بل اینډ څخه هم فشار راوړي او نبي اوس ماته ښکاري په هغه عمر هغه کې نه دی سمه ده بېګا به ښه بال کړی وي ولې مونږ تاسو تر ډېر دوام په نشو کولی یعنې نهه دېرشو کلونه دی ممکن چمپیونز ټرافي یو کال دوه کاله نور هم وي نور نو ننګیال هغه څوک دی چې په میډل کې مونږ ته بالینګ کوي او میډل کې وکټ یې هم اخلي سکور هم کوي ننګیال بهترین آپشن دی زمونږ دپاره همیش چې موقع ورغلی ښه استفاده ترې نه کړي راتلونکي لوبې لپاره باید کوم پلان چې په دې تېرو دوو لوبو کې وو له همدغې پلان سره تک پکار دی ګلبدین خو داسې ښکاري چې راتلونکي لوبه کې به هم نه وي د ګرام سره تک پکار دی که نه یو پس بل پس بالر یا هغه لوبغاړی چې په بین نازي هغوی ته چانس ورکول دي زیات کې تغیرات راوستل پکار دي نصرت صاحب مونږ ته د وایټ واش نه او د درې لوبو د ګټلو نه مهمه دا ده چې مونږ دغه نور لوبغاړي هم وازمو یو له دوی څخه هم کار واخلو د دوی استعدادونه هم وګورو یعنی دا سینه ده چې ساوث افریقا به مونږ په دغه نور لوبغاړو چې په بینج ناست دي چې کوم لوبغاړي ناست دي هغه مونږ زهی په ګړل شو چې مونږ کوه ټو اشته شو کولې ګورې نصر صاحب خلکو سره ځان کغه دا وسی چې دغه لوبغاړي راځي کز چیرته لوبو وایلم دا سی وکس یعنی ک چیرته دغه سی هم پیخیږي اول خدای دې چې مونږ په ما غو لوبغاړو هم ماته ولې شو بهترین لوبغاړي دي یعنی داسې داسې لوبغاړي دي چې دغه لوبډله کې لوبېږي له دوی نه که زیات نه وي کم هم نه دي ولې که چیرې هم لوبه بایلل کېږي له هغې څخه د هغوی ازمویل ښه خبره ده هغوی باید وازمویل شي او هغوی ته باید موقع ورکړل شي حالات کې ده یعنې داسې ډېر لوبډلې دغسې حالاتونو څخه تېرېږي بیا مونږ سره دغه لوبغاړي چې دي هغه داسې نه دي چې انټرنیشنل تجربه نه لري انټرنیشنل لوبې نه دي کړي نو بلې خوا نه رحمت شاه لږ څه مونږ او تاسو ول چې ژوبل شو نو کېدلی شي یعنی که هغه ته استراحت راحت ورکړ شي په دغه لوبه کې حشمت خو ویل چې ښه دی ولې که چیرې هم ځکه مونږ مخسره پرله پسې لوبې دي ورځ وقفه وي د شارجې ګرمي ده نو رحمت باندې دی هغه نه کوي هغه پسې باندې که چیرته نور هېڅ ځای ورته نه جوړېږي درویش ته د رحمت شاه په ځای باندې موقع ورکړي لږ څه د نور لوبغاړي وازموي دا کوم چې ناست دي دا په همدې موخه تللې هلته چې ولوبېږي نو موقع نور ته ورکول پکار دي نصر صاحب چینجز باید کافي اندازه راشي لږ وروستیو کې په دې غږېږو چې مین آف د میچ باید څوک وي یو خو راشد وټاکل شو د هغې ځې فیصله داسې وه چې باید راشد خان ته مین آف د میچ ورکړي ګوربز ازمات راشد د درې وړو نو ستاسې انتخاب څوک و نصر صاحب یوه خبره به مخکې له دې څخه وکړم چې دغه دروي و مسله ده که پام دې وي زمونږ هر لوبغاړی باندې چې دروي و ایل بی ډبلیو شو نور دې ته نه ګوري چې مثلا زه اوټ یم پلان بیم مخامخ لکه دلیم شاد لګیم هغه ریویو دا ځای کوي او هغه معلومه خبره ده چې ریویو اخیستل کیږي یو بل مونږ چې کله ریویو واخلو په دې کې د کپتان سره د کیپر رول ډیر زیات وي یعنی مونږ تاسو هغه کې ولې د نړیوال جام کې بنگلاديش خلاف د یو لوبغاړي ریویو ما اسحاق په غو باندې واخیستل په راشد باندې ریویو چې هغه اخیستل او بار بار تاکید کوي چې باید واخیستل شي یعنی څومره مهمه ولی مونږ سره دلته اوس حشمت په دسی اوڅه باندې ریوی واخلی نه پیغم د کیپر ور سره سپورټ نه وی کیپر یې صحیح پوهه ولې نه شي کله په خپل سر خو د شهرو کې هغه په کار دی نه دغه لوګي خود سره په کنټرول کې دی ته کولای شي چې قضایي شریوی دی هم پروان کوي ولې کچیر تاسو سره مهم وختونو کې دغه شریوی ته ځای کوي دا ډیره بدوي رازو مان اف د میچ ته نصر سره ازما په نظر ازمات باید وي ازمات هغه څوک چې دا ټارګټ ډیر زیات پورته کړو او
اوپننگ پارٹنرشپ ہم ہمدمات کرو نور نو اوی مختلف درائل قتل بل قتل وی راشد بالنگ پن ہورن کینن اس منڈے وقت ډیر بهترین بالنگ هغه هم ولزما د پر عظمت نور نو دا اوی فیصله صحیح فیصله سره کده چې راشد هم د سینو چې بیخی کم پرفارمنس کړو خ ډیر کړو ولزما د پر عظمت مې راځه میش درنولونکو سبا مزګر به د افغانستان او د سویلی افریقا ترمنځ دریم ورځنی لوب کې ګنو تر دا د پر افغان لوبډله برلاسه ده خو مورال کې دا دولو به می ګټلی او دواړو موسم سرچ په یو طرفه شکل ګټلی خو یادو مچ درې نور سیریزونه د کرکټ بورډ اجرایي رئیس په وینا چې د په نومبر کې له بنگلاديش سره لوب لرو په دسمبر کې له زمبابوي سره یو ګډ سیریز لرو او دغه راز په جنوري یا هم په فبروري کې د ویسټ انډیز سره لوب لرو ټول چمپیونز ټرافي وړاندې درې ورځنیو لوبو سیریزونه ډیر زیات مهم دي سمسور صاحب چې افغان لوبډله لا په ښه شکل سره آماده شي یادوم چې د دې خپلونې مالي ملاتړ کوونکي وو ما گروپ اف کمپنیز او ریکاونټ اپروشي